اکثر ډاکټر سیمونګه کتلی دي چې کوم هم یو ډاکټران دي نو هغه په هر یو مرض داروي ورسره نو آیا تاسو سره هم دغه شانتي دي کیا د هومیوپیتیک طریقې علاج داسې دي چې د ډیرو مرزونو علاج پکې مرزونو خو ډیر دي او بیا نن سبا او بیا چې نن سبا کم زیات شوی دي او کرانیک دي او هر سړی ته په تکلیف کې دي د معدې چې کم مرزونه دي او ساغې نن سبا د معدې ډیر پیشنټ راځي دا بدر ته یو ساکب جان یو خبره وکم د ام بی بی اس هارت یو سپیشلیست ډاکټر او هارت یو سپیشلیست ډاکټر او هغه مطلب خلکو ته د هارت هغه کولو علاج کولو هغه زمونږ د هومیوپیتیک په دې میډیا بزن نومم والا ما ک مریضان د هارت وی هر قسمه د هارت مریض هغه ځان ته د میډیسن راغستیم شي بسم الله الرحمن الرحیم که درمنو د ساکب افریدی سلامونه او نیکی هیلې ومنئ زموږ سره دا وخت موجود دی د هومیوپیتیک ډاکټر هارون افریدی د هغوی سره به خبرې کوو د هغوی سره به د دوی چې کوم هیلت فیسیلیټیز ورکوي د صحت کوم سهولیات ورکوي په هغې به ورسره خبرې کوو او بیا په خصوصي توګه د دوی چې کومه سپیشیلیټي ده دوی چې په کوم کې ډیر زیات ماهر دي کومې بیماري دي کوم رنځونه دي چې د هغې دارودالمل کوي په هغې به هم ورسره غږیږو نو ډاکټر صاحب د ټولو نه اول تاسو ته هرکلی او ستړي مشي وایو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ثاقب بھائی ډیره مهربانی عزت مند شو او تاسو ډیره شکریا ده کوم چې تاسو مولا راغلو او وخت هم راکړو مننه ډاکټر صاحب دره ته وایي چې تاسو د کوم ځای نه دغه د هومیوپیتیک سبق مو ویلې دی او څومره وخت کیږي چې تاسو دې فیلډ ته راغلي یې ثاقب بھائی ما خو چې کوم ډی ایچ ایم ایس دی هغه د فرنټیر هومیوپیتیک میډیکل کالج پېښور نه کړی دی حیات آباد نه او زمونږ دی فیلډ کې چار پانچ چه سال وشو او 2022 کې زما ډی ایچ ایم ایس کلیئر شوی دی او آر ایچ ایم پی چې کوم دغه مونږ د اسلام آباد نه کړی دی دلته دا کوم کلینک چې دی ستاسو په باره کې کله چې تاسو فارغه شوی د هومیو چې کوم کورس و نو همدلته کې راغلی که نه بل ځای کې مو کار کارونه خو پریکټس مونږه انټرنشپ وته وایو هغه ما مختلف ډاکټر سره کړی دي د هومیوپیتیک د دنیا د ټولو نه غټ ډاکټر ډاکټر علي سه بیا داسې نور ښه نوم دی د هومیوپیتیک ډاکټر یې پیژني هغو سره ما کړی دی او بل باقاعده چې کله زه په هغه کې وم سټډي دوران کې وم نو کوز ما پېښور کې خپل یو پیشنټ وغیره یو فلو کته ده هغه او باقاعده چې ماته کله سند او ډیګري میلو شو نو هغې نه بعد ما دا یو هڅه وکړه یو اراده مې وکړله ځکه چې خیبر زما یو آبایي علاقه ده نو ما وایي چې د ضلع خیبر خلکو دپاره د دوی خدمت دپاره زه دلته رالم او په باره کې ما د خپل سنټر کولاو کړلو دې ته به هم راځو چې تاسو د کومو کومو مرضونو علاج کوئ دا مو که لږ راته ووایي چې اکثر خلک زه نن سبا وینم هغه هومیوپیتیک طریقه علاج چې دی هغه کوي هومیوپیتیک ډاکټرانو ته ځي هومیوپیتیک چې کوم میډیسن دی یوز کوي د دې وجه څه ده ثاقب بھائی اصل وجه هم دغه ده چې دا الوپیتیک کم میډیسن دی یا څومره ډیر وخت وشو کافي دا خلک علاجونه کوي هغې نه ستومانه شول ستړي شول مایوسه شول دی نو اوس هومیوپیتیک چې خلک وښیي دا یو داسې علاج دی چې دا بنیادی علاج دی یو مسله ده ډیر کافي ټایم نه الوپیتیک ډاکټر له ځي هغه مسله سپریس کیږي یو ټایم لپاره ټیک شي خو هغه د جړ نه نه ختمیږي دا هومیوپیتیک علاج اوس خلک ځکه خو ښیي چې هغه باقاعده علاجونه وشو تاسو به هم کتلي وي باقاعده داسې علاجونه چې د کینسر پورې علاج وشولو نو ځکه خلک خو ښیي دا هومیوپیتیک علاج او دا یو سیف علاج دی او د دې لکه مطلب سایډ افیکټ نشته اوس مونږ باقاعده هر یو کس ته به دا پته وي دا زه چې په دا میډیا دا خبره کوم دا به پته وي ورته چې زه اوس الوپیتیک ډرګز استعمال کوم هغه زما معدې ته تکلیف ورکوي هغه زما په سر باندې بوج راولي هغه کډنی ته تکلیف ورکوي نو هم یو علاج به خلکو کړی وي باقاعده چې کم مرض د پاره هم کړی وي او هغه خو هغې ته بل ته څه نقصان نه دی ورکړی بل آرګن یې نه دی ډسټرب کړی مطلب معده سر درد وغیره دا یې نه دی ډسټرب کړی نو یو سیف سایډ افیکټ نه علاوه یو علاج دی دا اکثر ډاکټر صاحب مونږه کتلي دي چې کوم هم یو ډاکټران دي نو هغه په هر یو مرض داروي ورسره نو آیا تاسو سره هم دغه شانتي دي که د هومیوپیتیک
طریقه علاج داسې دی چې د ډیرو مرزونو علاج پکې بالکل دم ډیره خولې خبره وکړه دا د سیده چې مطلب د هومیوپیتیک د هر یو هغه کوي چې مطلب موږ د دې علاج کو د دې علاج کو د دې چې کله فلسفي د هومیوپیتیک وګوري هغه ته ریلیشن داسې جوړ دی چې د هومیوپیتیک ډاکټر په ټولو مرزونو باندې یو عبور حاصل وي دا کم موږ چې روح ته وای وایټل فورس قوت مدافعت د دې د ډیسټربنس د وجې په انسان باندې مسلې راځي یو ارګن ډیسټرب کیږي نور چې کم دا روح ته کنه دا ډیسټرب کیږي د دې د وجې د نوري بيماري راځي نو موږ اکثر له دې وایټل فورس علاج کو او د وایټل فورس ته علاج د وجې موږ سره ارګن ټی کیږي نو موږ ځکه وایو چې موږ د هر یو بيماري علاج کو ډاکټر صاحب درته وایي چې تاسو په موجوده وخت کې په وړه کې پات کیږي کوم کوم داسې مرزونه ولا خلک دي چې هغه تاسو له ډیر راځي او هغه شفا مومي مرزونه خو ډیر دی او بیا نن سبا او بیا چې نن سبا کم زیات شوی دی او کرانیک دی او هر سړی ته په تکلیف کې دی د میده د میده چې کم مرزونه دی او ساغر نن سبا د میده ډیر پیشنٹ راځي او الحمدلله الحمدلله نن هم وختي یو پیشنٹ راغلی او د میده او هغه ته ما ټریټمنټ ورکو باقی دا ما ورته ویلې ما د میده موږ سره خخه مریضان مطلب خه کافی تکلیف ورته او هغه سره ټیک شوی دی مې دی کې لکه مطلب هارت برننګ چې کم کیږي زړه سوځېدل شو یا ګیس ټربلی بالکل دا ذهن باندې بوج راځي په خېټه کې ګیس جمع کیږي بد هضمي وي قبض وي نو د میدی یو خه مکمل علاج مونږ سره شته دین علاوه دین علاوه مونږ سره ار کو نسا شو او بواسیر شو د ګردو چې سمره مسلې دي الحمدلله نن هومیوپیتیک اکثر له په ګردو او په میده باندې یادېږي او نور چې د نرینو کم مسلې دي نو کې مې مسلې دي پټې ښکارا کې مې مسلې دي دا غي خه مکمل علاج مونږ سره شته او که سوچو کې نن سبا ټولم دغه غټې مسلې دي او هر چاته دا شوې دي والحمدلله پغه باندې زمونږه خو بور حاصل دي او خه بهترین علاج سره شته دي الله فضل وکړي هم پته کې دا د اکثر څکم زمونږ داسې رونه خوین دي بیا اولاد جوړې چورته ویل کیږي د بانچ پن علاج هم تاسو کوو بانچ پن هم دغه سیکچوال ډیس اورډر دا کمه بیماری چې دی د دې د وجې راځي او همدغه ما یاد کې چې د زنانو او د مردانم کم پوشی د بیماریانی دی او کمې بیماری دی د دې موږ سره علاج شته دی صحیح تاسو سومر زونه یاد کړل دین علاوه اکثر خلکو ته نور هم ډیر مسلې وی لکه د چا د غوګونو د تکلیف مسلې یا د سترګو مسلې د دې سیزنو علاج هم تاسو بالکل بالکل موږ سره د مطلب د ورکوټ نه والا چې سومره ورکوټ بیماری دي او د غټ نه والا ته غټه پورې موږ سره د الله په فضل او کرم سره د هر سب یو ډاکټر صاحب دی چې خلکو چې موږ سره شته دا سي کم سکسفل یا کامیاب علاج تاسو کړي او هغه ستاسو پیشنټ یو هغه ستیک شوی داسې شته دا میده شو جوړونو درد شو ارکونیسا شو او بواسیر شو او دا به اولاد چې کوم بانچ باندې کدا غد مردانه وی کا غزن نه وی او دا ټینشن ډیپریشن د دې چې دا کم محسوس سو هغه دی د سکن خر زبردست علاج سکن هم در سره سکن هم خر زبردست لکه سکن کې کم قسم علاج تاسو سره او بالکل سکن علاج هم سره خر زبردست علاج تاسو سکن چې بیماریان دي لکه مطلب سورایس شو اگزیما شو یا د سدانه او د پوره د غشن پرخی جي او سمره مسله د سکین وی نو موږ سره ان شاء الله چې د سکین خب مکمل علاج ته دي صحیح اکثر ما اوریدلې دي چې د زړه چې کوم خلک د زړه په رنځونو کې اخته دي د زړه په بيمارو کې اخته دي هميوپته کې دا غي هم ډیر کامیاب علاج دي دا اختیار دي دا بدرته یو ساکب جان یو خبره وکم د ام بي بي اس هارت یو سپیشلیست ډاکټر او هارت یو سپیشلیست ډاکټر او هغه مطلب خلکو ته د هارت هغه کول علاج کول هغه زمونږ د هوميوپیتیک په دې میډیا بزن نومم والا ما ک مریضان د هارت وی هر قسمه د هارت مریض هغه ځان ته د میډیسن راغستیم شي کریټیګس کیوم کې یو میډیسن دی زمونږ هغه با قاعده د هغه په ټیبل باندې او دا پروف خبره دا هر چا ته پته ده چې هغه ام بي بي اس ډاکټر چې هغه د هارت سپیشلیست او هغه به زمونږ د هوميوپیتیک دغه کریټیګس میډیسن ځان سره په ټیبل ایخي او یوز کول د هارت مسلې و دا غ خپل ښه ډاکټر صاحب دا ته اکثر خلک دا ګله هم کوي چې
هومیوپاتیک ډاکټران چې دی هغه ډیر زیات ګران پوخی دوایی لګه غونډه کې ورکی او پیسې ډیر اخلي نو آیا تاسو هم پیسې ډیر اخلي کنه گزاره کوي د خلکو سره نو ساکب جان را خبره به داسې وکړو چې دا دنیا ده هر قسمه خلک پکې شته دي او خراب هر ځای کې شته او باقی چې پیسې نن سبا هومیوپات چې کوم دي پیسې زیاتې شروع کړي دي حالانکه حق دومره نه کیږي چې دا څومره مطلب دوی زمونږ په هغه خرچه په دومره نه راځي چې دا دوی څومره پیسې اخلي مطلب 4000 او 5000 دا ډیر ناانصافي دا ظلم دی نو ان شاء الله چې دا زمونږ د دې ویډیو هغه مطلب هم دا دی او یو پیغام هم دا ورکو چې زمونږ په افریدی هومیوپاتیک میډیکل سنټر کې خ د انصاف وي ظلم زیاتې بنوي یو کم مقدار باندې چې هغه یو غریب هم سپورټ کولای شي او هغه خپل علاج جاری وساتلی شي نو داسې یو مقدار کې زمونږ هغه به چلیږي ان شاء الله او دا ګیله به هم نه وي بل ساکب بای دا تاسو چې کومه خبره وکړله چې مطلب هومیوپات ډېرې روپۍ اخلي نو زما مین مقصد هم دغه دی چې زه او بیا خاص کرته زه دلته چې راغلی یم دلته د باړې خلکو دپاره هم دې دپاره راغلی یم چې هغه کوم پېښور ته ځي ډاکټرس ته او هغلته کوم حالات ما لیدلي دي پخپله که نه او هغلته انتظارونه کوي او هغلته نمبر یې ورکوي او هغوی سره بیا کوم بیهیویر کېږي هغوی سره نو هغه د دې د وجه ما دلته هغه وکړله ماته چونکې تکلیف هم یانه جانه کې زه پېښور نه ځم راځم خو زه بیا هم وایم چې خیر دی چې زما د دې خیبر خلکو ته څه فیسیلیټي خو مهیا شي هومیوپات ډاکټر شته دی دلته هم شته دی زه دا د خیبر خلکو ته وایم هم چې تاسو علاج کوئ نو کایندلي د هومیوپاتیک طرف ته راشئ او خاص کر موږ ته افریدی هومیوپاتیک میډیکل سنټر ته چې تاسو راشئ تاسو به خوشحاله وئ ځکه چې ساکب بای زما د خیبر خلک چې کوم دي دا ډیر وځپلی شو او ډیر حالات پیدا سي تیر شو چې کو ګورې نو پسلو کې او 80 کورنۍ غریب دی او لس 15 پچرتا لګه گزارې روانه ده نو دې سره چې مونږه گزارنه کو 4 او 5000 او 6000 دا غه کو او بل دا خبره چې ما یو مخکې ویډیو کې دا خبره کړې و چې د باړې د سیمې سومران د ځله خبر چونګې مونږ دلته پاتې کیږو دلته چې سومران غریب خلک ته یا به وسه یا داسې یتیم دی نو هغه مونږ ته راتلی شي مونږ به ورته کوشش کوو علاج به مو کړو نو په هغې باندې ما باندې لږ څه د یو ځای نه بل ځای یار دوست راته دا خبره وکړه چې هر سړی به راځي او وایي به چې زمونږ وس نه کیږي او یو فری ټول هغه به روان شي ما له دې الله وس راکړي زه چې وکړم همداسې یو فری سورس دا یو خدمت دی خو دې کې به زه دا ووایم د دې بالکل ما ته یتیم راتلی شي ما ته یو داسې غریب راتلی شي هغه به زما بیا هم دغه خبره ده چې هغه به فری وي زما طرف ته مو پوي خو هغه خبره نو زه به دې ویډیو په پیغام سره هغو خلکو ته دا ووایم چې د چا هم وس کیږي کایندلي د غریب او د یتیم حق چې ونه وهئ نور راتلی شي ماته ماته راتلی شي ماته ویلی شي زه خو به وکړم خو لکه د تپوس زیم شته دی نو زه به وایم چې کایندلي د چا لږ هم وس کیږي ماته د خیر زه به ګزاره کوم که نه 2-3 زره 5 زره به نه اخلم د کم هغه به کوم خو چې د غریب او بېوسه هغه مفت هغه مخه ونه والی شي نو دا خبره به زه په دې هغه باندې وکړم ډېره زیاته مننه ډاکټر صاحب قدرمنو کتونکو ډاکټر هارون چې دی دومش یو بل یو ډاکټر هارون هغه د غاښونو ډاکټر اوس هم دی زما په خیال چې او په هومیوپاتیک کې زموږ ډاکټر هارون افریدی چې دی یو ډېر نوموړی ډاکټر دی اکثر چې راغلی یم هم د هغې وجه هم دا ده ځکه چې اکثر خلک وایي چې هارون وایي چې دا ما ولې نه دی لیدلی نو ما ویل چې زه هم ورسره ملاقات وکړم ستاسو ملاقات هم ورسره وکړم خو دې نه کوي خو بیا هم انسانان یو ټول بیماری به هم ناروغه کیږو هم خو که څوک هم بیمار وي ډاکټر صاحب ته راتګ غواړي نو د مینارې یا ریډ مینار ورته نن سبا خلک وایي د مینارې چې کوم چوک دی د هغې نه اولډ شیخانو روډ چې کوم دی شیخانو پل پلو ته تاسو چې لږ مخکې راشئ دلته کې ډاکټر اول حکیم دی د دې نه لږ داسې یو 40-50 قدمه مخکې د افریدی هومیو میډیکل سینټر په نوم باندې د دې ځای دی دا و زموږ سره ډاکټر هارون افریدی هومیو ډاکټر دی چې د دوی خبرې اترې هم تاسو واورېدلې قدرمنو د یو بل مرکې سره د یو بل شخصیت سره به په روانه خبرونه کې ساکب افریدی تاسو ته یو ځلې بیا مخامخ کیږي دغه ویډیو در سره وګورئ لایک یې کوئ کمنټ یې کوئ ستاسو سره یې بیا هغه هم راسره شریکه کوئ تر بل ملاقات پورې ستاسو نه غواړو اجازت د لوی الله په امان.